الرحمن الرحیم، السلام علیکم دی یوټیوب چینل د قصو بابا نه ابزلی بیا ساس په خدمت کې حاضر ما او د خیر سره نم دم خيستا او مزیدار پروګرام دی او آیا داسې دی سبا و یار دا ځل سوالونه خو دومره به تر څه مشکل هم نو یار خو ډیرو مرګرو چې کوم نه کوشش پکې کړی دی خو صرف یو کس صرف جواب ټیک کړی دی او نور تقریبا چې نه لس ملګرو چې کوم دی جوابونه را لېږلي دي کوشش یې کړی دی خو د چا جواب ټیک شوی نه دی. نو په تېر پروګرام کې زموږ اولنی دا سوال و چې هغه څه شی دی چې په خوله ګرځي په خوله خوري او په خوله وباسي. نو ډېرو ملګرو به دا سوچ کړی چې یار تا به اخر څه بلا یې څه شی به یې څه شی به نه یي. نو ډېرو ملګرو د دې جوابونه هم راولېږو چا خاپېرک یادو چا څه یادو چا څه یادو خو دغه جوابونه غلط دي. په اصل کې د دې جواب دی دا یعنی دا خو بال پین دی خو پین چې کوم دی صحیح والا پین صحیح والا پین که تاسو خیال کړی که هغې ته تاسو صحیح ډکوئ نو هغه صحیح راکاږي په خوله نو مطلب دا شو چې هغې خوري هم په خوله بیا چې کله به تاسو لیکل کوئ نو هغه خو داسې ګرځي په خوله باندې ګرځي که نه نو مثال دغه شو چې دغه په خوله ګرځي او بیا چې کله دی په دې ګرځېدو کې دا صحیح وباسي کله لیکل کوي نو مطلب دا شو چې په خوله وباسي دغه جواب شو چې پین دغه شی دی چې دغه په خوله خوري په خوله ګرځي او په خوله وباسي. نو پین ته د سره چا سوچ نه وتلی بغیر د یو ملګري نه چې د هغه نوم دی سلیم تنها دی د بیشام په زنګ نه هغه دا جواب ټیک کړی دی په ډېرو کسانو کې صرف دغه یو کس نور چا د دې جواب ټیک نه دی رالېږلی. بل زموږ سوال و چې هغه څه شی دی چې ښځه د بل چا لیدی شي خو د خپل خاوند یې نه شي لیدی. اوس ډېرو ملګرو به دا سوچ کوو چې هرته به اخر څه شی به وي څه شی به وي چې یاره ښځه د بل چا لیدی شي خو د خپل خاوند نه شي لیدی. او تاسو ته ما وارنینګ هم درکړی چې دا ټیک سوال دی دې کې څه غلطي څه غلط خبره پکې نشته نو همدغسې ده. نو دا بل څه شی نه دی. اوس تاسو ماته ووایه ځه اوس د سړي چې ښځه مړه شي نو سړی څه شي کون شي که نه کون شي. نو اوس بله ښځه خو دغه سړي کونډوالی لیدی شي یاره پلانکی سړی کون شو خو چې کله ښځه په خپله مړه شي د هغې خاون کونډ شي نو خو مړه شو نو د خپل خاون کونډوالی خو نه شي لیدی. نو هغه دغه شی دی چې ښځه د خپل خاون نه شي لیدی هغه دی کونډوالی. ولې چې خو په خپله مړه شي چې مړه شي نو بیا به د خپل خاون کونډوالی څه ویني. دا سوالو د ملیار خان د کونړ ولایت نه د افغانستان نه چې کوم په دغه کې ژوند کوي په فرانس کې ژوند کوي. او دا بل سوال چې دی د ارشاد خان ورور د بشام په زنګ والا. اوس به راځو زموږ سره هغه ملګري چې چا خیر ده زه چې کوشش یې کړی دی غلط جوابونه یې رالېږلي دي خو بیا هم کوشش یې کړی دی. ملیار خان د فرانس نه د دې دویم سوال جواب راکړی خو غلط و ډېر کوششونه وکړو بیا هم ټیک نه شو. ارشاد خان دی دم خو پوره خپل کوشش وکړو. شاسوار خان عباس خان شاکر الله اصغر خان مجاهد خان غفران خان او مومن خان دا هغه ځوانان دي د خیره سره چې په دې سوال باندې ښه کوشش کړی او ښه چې کوم دی خپل سر یې پې مات کړی دی د چا پې فکر کار نه دی کړی او دغه د خیره سره دا جواب ما تاسو ته درکړو. نه مې جوړوله دا ویډیو ما یاره پرېږده چې څه جوابونه راشي خو څه ورځې مې انتظار وکړو. نو ما ته پته ولګېد یار چې د چا فکر پې کار نه کوي. اوس به راځو که خیر سبا کو ها اوس به د خیره سره نوې دوړې به درته ویم. خو دا ځل دوړې ډېرې اسانې دي یو خو پکې سمزاهیه غوندې کې دوړه دا اسان غوندې کې سوال دی. او زموږ یو مشر دی زموږ د سوات مینګورې سره تعلق لري او دا وخت په کینیډا کې دی ماشاءالله. او ساجیبه غوندې کې راته هم ښکاره شي یاره چې ماشاءالله مشران ویډیوګانې زموږ د ګوري او ډېرې خوښوي. او میاګل خورشید احمد صاحب چې کوم دی نو دا هم زموږ ویډیوګانې ګوري هر ویډیو ګوري ډېر په شوق په مینه په واټساپ باندې ماته رابطه هم کوي او ډېرې ویډیوګانې خوښوي. نو خدای شته چې د ځان او شرمېږم چې مشران زما ویډیو ګوري یاره ساجیبه غوندې کې راته ښکاره شي خو نه زه ښه ده. راځو به
بیا ګل خورشید احمد صاحب موږ ته یو مزاحیه غوندې سوال را لېږلی دی، داسې څه دوړه خو نه ده، اسې څه سوال غوندې دی. خو اوس داسې ماحول دی چې ښځه خاوند یو بل ته مخامخ ناست دي. اکثر تاسو که خیال کړی دا خاوند چې دی دا د ښځې ته ډېر غوسه خوصه ورته ویلی نه شي، نو په دې ماحول کې سوال دی، ښځه خاوند یو بل ته مخامخ ناست دي، دا د میاګل خورشید احمد صاحب سوال دی. ښځه خاوند یو بل ته مخامخ ناست دي، دا ښځه د خاوند ته وجیت سړیا او ته وایي ها، وایي هغه څه شی دی چې ته ورته ټوله ورځ ګورې او ماتولی نه شي. د دې ډېر مزاحیه او ډېر مزیدار جواب دی، کېدای شي ډېر خلکو به د ټیک ټاک بک ټاک لیدلی همی، او ډېر خوندور سوال دی. نو تاسو بوت وایئ چې هغه څه شی دی یاره دا خاوند یې ټوله ورځ سیکوي خو ماتولی نه شي د دغه ماحول کې؟ نو دغه سوال جواب به تاسو راکوئ. دا د میاګل خورشید احمد صاحب چې کوم دی سوالو، او د هغه په فرمایش ما تاسو ته پیش کړو، او د هغه د مرګري او د هغه تصویر به انشاءالله هم زه تاسو ته د سکرین باندې شیر کړم د هغو په فرمایش باندې. دین علاوه زموږ دویم سوال دوړه ده، ګپ نه دی، دې ته ځان ټینګ کړئ ها. او دا هم د ارشاد خان دی د بیشام پزنګ نه، زما ډېر خوښ شوی دی، نور هم ډېرې دي او چې زما کم خوښ شي، کم دوړه کم سوال زما خوښ شي، بس هغه زه په خپل طبیعت چې کم دی نو رامخ کې کم. ارشاد خان د بیشام پزنګ نه وایي چې هغه کوم څیز دی چې هر څیز له پکار دی. و چې ووایه هغه کوم څیز دی چې هغه هر څیز له پکار دی، چې هر څیز چې هر چې بس نومی شی بس هغې له پکار دی، هغه څه شی دی؟ نو بس د دې جواب انشاءالله زه بس تاسو نه غواړم. د جواب طریقه په اسانه الفاظو کې بیا څه خبره ده چې تاسو به واټسپ نمبر ما آلریډي تاسو رشته چا سره نه بس کې زه شیر کوم، په هغه واټسپ نمبر باندې تاسو وایس میسیج کولای شئ، ټیکسټ هم را لېږلی شئ، ویډیو هم را لېږلی شئ. تاسو ما یو ځلې ویډیو که څوک ویډیو کولای شي د خپل جواب ویډیو را لېږل غواړي هم په طریقه چې چاله جواب ورځي، چې چاله جواب ورځي نو بس ځان ته موبایل ونیسي لږ په طریقه چې صفا ویډیو وي، او په هغه ویډیو کوي چې یاره السلام علیکم، زما پلانکی نوم دی، زه د قیسو بابا یمه، یا پلانکی مې نوم دی، د پلانکی ځای نه یم، او د دغه سوال دا جواب دی. لنډه غوندې کې ویډیو اته لس سیکنډه دولس سیکنډه، نو که چا دا خوښه چې یاره دغه ویډیو ما ته په ویډیو کې شیر کا، نو هغه به هم ډېر خوند وکړي که څوک کولی شي، او تصویر هم ټیک دی، هر څه ټیک دی، خو ستاسو طبیعت خبره کوم کنه. خو که ویډیو څوک کولی شي په طریقه لږ سپا ویډیو لنډ ویډیو په طریقه ویډیو، نو هغه به هم ډېر خوند کوي، او که څوک نه کول غواړي نو بس زړه طریقه هم صحیح ده. وایس میسیج هم تاسو را لېږل شي چې کله ستاسو جواب صحیح شي نو تاسو بیا خپل تصویر د نوم د کلي نوم وغیره هغه هر څه به تاسو را لېږئ، او په را روانه ویډیو کوئ زه ستاسو سره انشاءالله تعالی شریکوم. نو دا وه زمونږ نننۍ د ووایه دا سیدی پروګرام بل ویډیو، انشاءالله روان ویډیو به کېدای شي که روژه کې کوشش وو، که د روژې نه وروسته خو انشاءالله روژه کې به کوشش کوو که خیری. نو د بل ویډیو پورې او تر بل پروګرام پورې زه ستاسو نه اجازه غواړم. زما سره اوسېږئ، خاد او باز، خدا الله پامان.